أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں ایک انٹرسٹنگ ویڈیو. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹس کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ آئندہ آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے. ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے، اینڈ تک دیکھیے. تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. امن دے خوب دے امن دے رشی امن دے خوب دے لترخ جنگ بلاستڑے بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع پر نام رب ذوالجلال
لا توسط باندې داس لو پر لکه لو پر ټاکه را باندې چته نو لګین خو چې دا کار مو کلی کې بد را دو ار ځکه لکه بس او لکه تاسو ته بوسو ارور دې خپه دې نه چې دا غبي بي دي وشته ساجر اور خو به لازم ان رور سکه چې امور پلارو ما ته ویو سه پلی چې سړی کور کې لکه سپیو ساتي سپیسه کې چې چرګه وی اخله د چالاس نو زمون سره خو درې میاشه ساجر درې میاشه خو مغه ټین دی ډیر ته بیا وی ساجر وی هغه خمړه شو ساجر هغه چې مې ول ما خو یې کړ نو رسم نو بس خور خو دی وکنه دې کار وو ساجر سره ډیر ناس پاس ډیر زیاتو لکه دولس کال په خپل یاد دی اغم لا کور کړه خو کله سر په سیل مې نه کو کله یو شیز کو کله بل شیز چې دې کامیاب یې خو پیغور دومره مجبور کړی چې ساجر پیغور نه ساجر لا کذا بلند خبر دا کوم چې سپین بچی رولې ارزنا اور بچی رولې خو ساجر دې زناور سره پالنه ده لکه چار یو زناول لکه پالنه ده چې بچی خار یو سره رولې خو دې پالنه ګران ده ساجر ولایت خان ز اکثر وهم وهم دا AK-47 نه بچی خو د پښتنو په غور ډیر تالان بالکل سر بالکل بالکل سر جی لکه کارخانه کې مونږ دلته کتاب سره راتلې د مردان یونیورسل کارخانه وا ال تک کار بم کو یا یو ول میاش لکه دا ستیر شو بچی څنګه اغي سر کې نه سوس پدې کې بابو صاحب را لخوال راغه وسارو خلاص کار کو خدای رواندارم سره چلو شو قسم له سر دي دا غزنه ما داسې باغ احتیاج کنه چې ځان تاسو بیا په خور کې دکان کې ما ال تکم چې څنګه کلیوال لاج شو چې یار کلیوال سرو بس ما ما سره چې دی ال تک مې ونی ما میاشته را بیا مې رامنده بیا کور کې ځمیداری دار سبم کولو بار قسم له سر دي کچا سلام لکه سلام کو دای کول شو چې لکه دی بار ته ورشه دکان ته رول نو سر دي دا کشن دکان لکه چې دکان ته بلالو چاته و سلام قدر نه شو کولې چې څنګه چل څنګه نه پښتنو پیغور کاروانی او سمینه په دې سره خبر کوم خو سات پس وا یعقوب شمستا خور او دی خور سره سلام کړ چې او ویلا او دی ته ته ونه چمړه خور مې دا پوي به کو جرګه مره کبو شو هر پویا کړه مو هوس نه پوي دا نو سوچ ته و سره وی او دی له دې کول شو چې اره دې بستا خور لی ته بوته ګوري نه جی هو بس پیغور دې ته تیار کړو یعنی دباجی خواګه یو وخت خو پیغور ډیر زور و او دی نو نه کېدا په غور بتا ته ملاوي دا او دی ما ته سکول کې ملاو شه و نه سه نو په چم کې او کاسو زم داخلك دا وري نو راځه چې مړه دلته سروغه کو د دې سلار رو بسو رب ذل جلال تقسیم دې زد دیغه یو بی بی وا کور یو نشو حالات خراب شو کو رب ذل جلال ما سره دو کې زبس کو ما کتاو سره چې داس داسي پی خوشی تاسو کې بهر یو سړی ډس کایو دا لیونی چې چا په کور کې پیدا شي دار چا غوغي چې ما کړې لیونی دی لاړې ته بیګي غریوانې ښا دې چې غي سوري وي جامینا چې بهر نزیزه ارادن نه کوم وکنه لیونی دار چا خوخي دا یو مور پلارم نه خو چې مونږ کې لیونی روټو کې دا د بچا تقسیمي په دې امتحانو او پښتنو دا امتحان مو په دومره بار کې دیم 30 تو درو دا پیغور دومره زوره ورو چې د تماچو چې تکړه خپل رشته ختم کړه دا پیغور دومره زور اورو چې د خوسیلې لې لزوان شوی دی د خپل خور مړکړه ذکر ته ويم دا پیغور د هله ګراټینګ کې دا پیغور چې ته د غیرت په نوم بیا هم څه خبره دی کې څه دی یار سبق ته پریخې دی نه سرجی سبق هم خو بچ دا کوره سره شې نو لکه بیا مې پرایوټ اړو او بس بیا مې به چې یار پرایوټ کوم د کسان سره موجود دی بس پرایوټ هم ورته پریخو محمد علی صاحب هغه راته ډېر مینتونه وکړه زموږ د کلي محمد علی صاحب سبق ته مور پسې سبق هم سړی محمد علی صاحب د کلي لکال ته کالج کې پرنسپل و هغه راته یې سپلی وخت ته وګوره دلته کې راځه ویتا ته قسم نه سوګدا سې کلمه وته محمد علی صاحب بس نه کیږي سړی بلا برتو لتلیو آرمی چې کم برته وي سړی چې څنګه بلاړو تل کې مکلیوالو لیدو قسم نه سړی زړه درو برتو نه د کښانه واپس شوم بس سړی ما سره چې دی زور سم مزاکو کما حضرت ته پیغور نه کی سړي سبا کي ور سره خو انسان نه ما قسم نه چکلي کې برات چاوي مې مر دا سوا کا پتا سو باندې رااله ار چا ته مم چغه والي سړي ما دا خبره چې چا سم د سرګلو کې دو قسم نه کچا سم قابلو
ترمنځ به کلی کې یو کس پولی خرڅول قسم نه سړی غم راته پیغور کړي. سړی چې کوم یو موټرسایکل به هغه لبوت هغې سره به لکه مونږ ډېر زیات سړی لکه ډېر زیاته درد ولي قسم نه کړه زړه درته زر خبر کړم کنه سړی چې د دې کمه خورو دولس کاله ګوره سړی په خوله یادېږي قسم نه بېګا چې ما هغه پلار ما له مخې له راغې چغې مې ورته والې ویم په دې نه یم خپه چې لکه زه د جیل نه یا جیل نه بار شم خو په دې خفه یم چې لکه خور خو م وکړه نه سړی بیا هم لاس نه ورته او بس او بیا مې خبرو ته هم لکه نه د سمه کړې سړی په دې کې ماښامه وي سپلي ماله د ګنو وو قسم نه سړی زه لاړم دا لک راسورو ګېډې مې قسم نه هلته کې وچلې ولې هغې له مې بیا ماسوطان غټ ته مخچی وړه میره خور راته ویلي چې دا گنو برا لرو گنو به می پیوس کله ساجی بیا مسالدار غوړه می ول جوړه کله جوړه می ول ډک بالټی رولو ساجی سې څنګه پساس نه را ده بدل شو را تا دیوم راتو ویچیر اسکول کې را تا کا شانکاس په غور کړی تیر کا کمه پوره ولایت صاحب ډیر ډیر مننه تاسو ډیر ډیر شکریا او دا ورا ته ما چنو چولو له کو پښتنو تاسو په غور پکې نه وي دبا د خپل خور د قتل سازش نو کړي کچره پښتنو تاسو پکې پیغور نه وي که تاسو پیغور نو یقینا چې د سیف نوم هم یو خین سان جوړ شو د قاتل نوم بور پورې نو د کوم سم د نه یو نیک سړی پروت دی غواړي چې د ری ژوند تیر کړي قسم په خدای تاسو پیغور دې تماچې ته جوړ کو او تاسو بو سوای چې زبد د د پاره دای زبد دا وې مچره دې پانسی شي زبد ټول نه مخ کې وې مچ اغه سود خور پانسی کې کم په شاباز غړ کې دی اغه جوارګر پانسی کې چې کم پاشا بس غړ کی اغه لوی لوی بیوروکریټ راټینګ کې چې کم خوره خرسي زرداریو نواز شریف ته لاس واچوي چې د قوم پیسې باروړي زبر د وخت کا کی تکل هم دانو يم چې تا تری پانسی ولګي پانسی د ماشري هغه ټول پښتنو ټړې کم چې پخله کې پیغور ګرځي پولیس پله ډیفټی کړه ځکه چې قتل خوشي وي د کنه خو د قتل محرکات ته چې کله ګوري کنه د ما تسل فی صد ډیر بی ګناهکاری د وخت کاکیان کړه تیس تماچې ته جوړیږي نو دا ستاسو زمنګ هغه پیغور دی دا سیف خبره چې د کلی د پلو خرصولو عالم دغه پیغور چې دروندار دی سوشو دا قیامت نو سیف بل خبرو کړه وک ما به خلکو ته وک چر دا تاسو سره شنو بیا زنور خبره پدې کول نو غواړم دروازه پچاره ولی نه ته دروازه لکه اړو پچاره ولی نه خته کسان نه دم لکه هندو باندې نه خته دروازه نه ولی سازي د پیغور نه ډیر ډیر مهرباني ډیر ډیر شکریا سویل غواړي سب پښتنو ته په دې خیره سکول غواړي چې دا پیغور نه کسان نه مړ کې پرتګار سره دوبه خو یو سړي دا پیغور نه پیغور مکه پیغور نه کدا څه سيده چې کدا دا پاسه بل نشته او نه داس خشه ده سړی ډز لکه خاصه نه مونږه قسم ته جوړ کو که څوک چې په پورتو ده نو پورتو دې کې پورتو سو سړی او بس پلی ما راشه ده په لار ستام کتلو پلار را باندې نالت وي مور را باندې نالت وي چې کوم یو سړی دا تاسو پر دل ته کې مونږ له تانې ته بغیر ترو هو نه دی بل څوک نه داغلی سړی زموږ په خپل یو ترو سړی دی بچانو مې اوس چې سودی نه راغی مونږ د دکې ماشوم وو د دې سچو سړی چې لو پرانو سربېول د قسم نه دومره بيوالي چې ځان ته سوي هغه ویاس نه چې زما لکه پلارم په کلی نو سوال اسکاله په بار باندې تیر کو سړی د مونږ لکه هغه ترخم لکه خار حفاظت اړ یو سيزه را لکه لو پرانو سره نو پرې هه او سړی بس د خپل معاشر نه نه سړی قسم نه کلا ته وسه پر مال پلار یا تماچې را کړې یا سو اوم دې خلکو راته د دکې تماچې چلو هو وې د تماچې سره دزو باسه داسه داسه کو بار دستو باسه کنه سجی لکه دا که معاشره لکه صحیح لار راته نه شو خولې بده خو راته مخه ته خلکو له ډېرې سپېړې ورکې یار ته ډېر ظالمې ظالمې خبرې کې دی پښتو معاشرې ته چې هغه نه شاعر سره شته چې داسې ټکي ولیکي نه نه چا ته ناول لګار شته ته چې کمې خبرې کې کړې دي معاشرې ته سمې سپېړې چړې تخ پوهېږي کم سړی چې پوهېږي نو سیف سمې سپېړې ورکړې ته د خپل مخ ور مخامخ کوي دا د وخت قاتل چې کم تاسو پیغور او درول دی پات کړو کې د سپېړو ته ځان ټینګ سر جی بیګا د پلار قسم دراغي وسې پلی ته هم ته ټول عمر یو سب جان ویډیو غالي ولې ټول عمر وي تم اخر کې دې ته جوړ شه یو سب جان سب قسم نه چې دی راته نن وی چې یو سب جان سب راځي دومره مې چلو ما ام بیا الله ما خو دې داس مو کو کې نه غوته
زه دل ساجد خیبر کار کې زمونږ رحمت صاحب چې دا غم د غانو کار کې هغه ته ما ویلو یاره د یوسف جان صاحب ما ملاوه لکه دا سو ویډیو د وخت په تندر باندې سره کې چې ساس ما کتلی نه خیبر واس نه لګه خو ساجد لکه چې کوم موقع کې تاسو پیدا شې دې کې نه کوی ساجد ډیر ما لپاره دا خوش نصیبی ده کنه چې زما ستاسو سره ملاقات شو دا څه چې ما غوښتل دا مانو شو ویلې ته ډیر تکړه سړی غورې ښا تا قتل کړی دی بد دی کړی دی بد دی کړی دی ځکه چې قتل خو قتل دی کنه خو دې کې چې تا په دې پیغور کم خبرې تا دی معاشرې ته وکړې هغه یوسف نه شوې کولې نو زه تانه ډیره بخښنه غواړم ته د وخت قاتل یې او ملزم یې مارته تاسو سره مخکې سر جان ویډیو کې پروګرام کې چراله منو نزلا څنګه کې نه سم نه سې چوس سر نزلا ناستم چې دې پات کړو کې رامند کو زه پدې مخ باندې خور کما وی چې داس خو چرته نه دي شوی چې مجرم راغی او زه پدې مخ کول کم چې پوي شو ما وې دا هم هغه کاکې چې تاسو سره ډیر زیات امینا کو ستاسو په غور زما یو ډېر کلی مینوال ماته د قاتل په روپ کې مخامه خود رو اے د پښتنو معاشره استرګې کولو کې لګو غورې ستاسو په غور با څونه څومره خلکونه قاتلان جوړ کړي او تاسو به چې موږ به الله بخي او تاسو به خبر نه چې ستاسو پیغور د وخت کولالې قاتل ګرځولې دی ناظرین امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجئے کامنٹس کیجئے شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے تاکہ آئندہ آنے والے انفارمیٹیو ایجوکیشنل ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بر وقت مل سکے تو آئیے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ